ګرانو لیدونکو سلامونه واخ مو په خیر لیک ټلویزیون څخه د دې ساعت خبرونو ته ښه راغلاست. زه بشیره نظیمی یم. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو بشري حقونو ځانګړي رپورټر ریچارډ بن د ایراني پوله ساتونکو له لورې د لسګونو افغانانو وژلو په غبرګون کې له تهران څخه غوښتي چې د افغان پناه غوښتونکو په وړاندې د ایراني پوله ساتونکو ډزو په اړه رڼې څېړنې ترسره کړي. بلخوا په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازولي په یوې اعلامیه کې ویلي چې دغه ګام غیر انساني او د بشري حقونو کډوالو او د دوو هیوادونو ترمنځ ګاونډیزو قوانینو او اصولو په خلاف دی. په دې اعلامیه کې د افغانانو د کډوالۍ لوی لامل په افغانستان کې بد اقتصادي، سیاسي او ټولنیز وضعیت بلل شوی دی. د شانګهای د همکارۍ سازمان درویشتمه غونډه په اسلام آباد کې د پاکستان د صدر اعظم شهباز شریف په مشرۍ پیل شوه. نوموړي په خپله پرانیستون کې وینا کې له نړیوالې ټولنې څخه د افغانستان د بشري ناورین په مخنیوي کې د مرستې غوښتنه وکړه. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي د سازمان له غړیو هیوادونو سره نږدې اړیکې لري او هڅې روانې دي چې په راتلونکو غونډو کې کابل هم ګډون وکړي. اسلام آباد او بیجنګ له نړیوالې ټولنې څخه غوښتي دي چې کابل ټولګډونه حکومت منځلارې او د ښه ګاونډیتوب پامنیوي ته وهڅوي. دواړه هیوادو په یوه ګډه اعلامیه کې د ګاونډیو پر خلاف د افغان خاورې د کارونې د مخنیوي غوښتنه هم کړې ده. د کرنیزو محصولاتو یو دیرشم نندارتون په کابل کې پرانیستل شو. د کرنې او اوبو لګونې وزارت د نوموړي نندارتون موخه د هیواد اقتصادي پیاوړتیا، د کرنې وده او د کورنیو محصولاتو ملاتړ ښیي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال په دې اړه جوړې شوې غونډې ته په وینا کې د کرنې د سکتور پر ملاتړ ټینګار وکړ. په کابل کې د کرنیزو محصولاتو نندارتون پرانیستل شوی، خو د فرا بڼوال د خپلو کرنیزو محصولاتو لپاره د بازار له نشت اثر ټکوي. دوی له حکومته غواړي چې کرنیزو محصولاتو په تیره تازه او میوو ته یې د خرڅلاو بازار عمومي. خبرونه مو همدومره و. تر دې دمه له ملتیا مو مننه. ښه ورځ، ښې شریف.